دازی مرکز د پاک قرآن و سنت زندہ باد دارالعلوم زکریا کی د دین دا خدمت زندہ باد دارالعلوم زکریا کی د دین دا خدمت زندہ باد دازی مرکز د پاک قرآن و سنت زندہ باد دارالعلوم زکریا کی د دین دا خدمت زندہ باد دارالعلوم زکریا کی د دین دا خدمت زندہ باد خکولے مدرسہ کی دے ډېر خکولے استازانا یدی خکولے مدرسہ کی دے ډېر خکولے استازانا یو قاری مسعودا او بالقاری حبیب رحمانا یو قاری مسعودا او بالقاری حبیب رحمانا مولانا زاہد علی د دوی دا محنت زندہ باد دارالعلوم زکریا کی د دین دا خدمت زندہ باد دارالعلوم زکریا کی د دین دا خدمت زندہ باد دا عظیم مرکز د پاک قرآن و سنت زندہ باد دارالعلوم زکریا کی د دین دا خدمت زندہ باد دارالعلوم زکریا کی د دین دا خدمت زندہ باد مولانا ابراہیم او بلدے کاری جنگیرا یا مولانا ابراہیم او بلدے قاری جنگیرا استاد محمد طارق صاحبہ یا زمانن دے ہیرا او استاد محمد طارق صاحبہ زمانن دے ہیرا نسبت دا قرآن سرا دا دوی دا نسبت زندہ باد دارالعلوم زکریا کی د دین دا خدمت زندہ باد دارالعلوم زکریا کی د دین دا خدمت زندہ باد دا عظیم مرکز د پاک قرآن و سنت زندہ باد دارالعلوم زکریا کی د دین دا خدمت زندہ باد دارالعلوم زکریا کی د دین دا خدمت زندہ باد قاری سلیمان شاہ صاحبہ مدرس دے دا قرآن یا قاری سلیمان شاہ صاحبہ مدرس دے دا قرآن عاجز او خوش مزاجا بالقاری محمد عمران یا عاجز او خوش مزاجا دے قاری محمد عمران ہر یو استاد اعلی لری دا ټول عظمت زندہ باد دارالعلوم زکریا کی د دین دا خدمت زندہ باد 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 دا عظیم مرکز د پاک قرآن و سنت زندہ باد دارالعلوم زکریا کی د دین دا خدمت زندہ باد دارالعلوم زکریا کی د دین دا خدمت زندہ باد پدی خکول مدرسہ کی دے جوڑ شاوے یو تنظیما پدی خکولی مدرسہ کے
د جوړ شوی یو تنظیما دا الاخلاص ویلفیر ټرست لائق د دا تعظیما دا الاخلاص ویلفیر ټرست لائق د دا تعظیما د دې تنظیم د هر یو فرد د دې تنظیم د هر یو فرد مهنت و مشقت زندہ باد دارالعلوم ذکریا کی د دین دا خدمت زندہ باد دارالعلوم ذکریا کی د دین دا خدمت زندہ باد قاری محمد یوسف صاحبہ او محبوب د طالبانو دے قاری محمد یوسف صاحبہ محبوب د طالبانو دے یہ پمنس کلی اور ماڑوں کی ہم خوخ د ډیرو عوام دے پمنس کلی اور ماڑوں کی ہم خوخ د ډیرو عوام دے روان دے پخولی لار روان دے پخولی لار د قرآن شریعت زندہ باد دارالعلوم ذکریا کی د دین دا خدمت زندہ باد دارالعلوم ذکریا کی د دین دا خدمت زندہ باد دا عظیم مرکز د پاک قرآن و سنت زندہ باد دارالعلوم ذکریا کی د دین دا خدمت زندہ باد دارالعلوم ذکریا کی د دین دا خدمت زندہ باد ہدایت الاباد لری دارالعلوم ذکریا زمونگا ہدایت الاباد لری دارالعلوم ذکریا زمونگا یا عبد او عابد سوال قبول کړي دعا زمونگا عابد او عابد سوال قبول کړي دعا زمونگا تامد رحمت ضرور بستالو رحمت زندہ باد دارالعلوم ذکریا کی د دین دا خدمت زندہ باد دارالعلوم ذکریا دارالعلوم ذکریا دارالعلوم ذکریا دارالعلوم ذکریا عظیم مرکز د پاک قرآن و سنت زندہ باد دارالعلوم ذکریا کی د دل دا خدمت زندہ باد دارالعلوم ذکریا کی د دین دا خدمت زندہ باد دارالعلوم ذکریا کی د دین دا خدمت زندہ باد دارالعلوم ذکریا کی د دین دا خدمت زندہ باد